سړی ډیر لري بوزي شاته بوزي او بیا هم مننه کوم اختر جانان بنگش تر سره او بس خوند ته خلو د د هارمونیم نه خوند خلو دلته ډیرې ځوانان دي او دغه د میفل برخه ده او د ځوانانو میفل ده د ځوانانو بانډار ده او بس ته د بانډار یو حصه ده یو پوښتنه دې کوم لنډه پوښتنه دې کوم وایه خبرې لنډې لنډې وایه د لارې سر ده څوک به ځي څوک به راځي نه د اختر جانان بنگش نه به دا پوښتنه وکړم آیا تاسو د حکومت نه هم څه غوښتنه لرئ چې تاسو سره ډګر کې مرسته وکړي ډیره مننه نو حکومت نه خو ډېرې ګیلې دي خو اوس سره سره ګیلې به کوو ګیلې ډېرې دي بالکل ژوندۍ ساتلې ده دا خلک هم خوشاله مو ساتلې دي هر وخت کوشش کړی ده نو تاسو لپاره داسې یو فنډ په کار ده یا یو څه شی غوښتنه تي لري بس مو خو خصوصي ضروري لازم غوښتنه یو ده سه یو خدای مو په دغه واټ کې لکه دا ټوله زموږ د پښتنو سیمه ده دا بلیم په چا نه لګوو لکه څوره څه نورو علاقو ته د پنکرانو دپاره کوم یا دفترې جوړې شوي دي یا څه جوړ شوي دي یا ټي وي د هغو سره یا میډیا د هغو سره نو دا موږ ته دا پکار ده څه موږ ته د یو داسې یو چینل په کواډ کې برابر شي داسې یو چینل برابر شي څه هغه کې لکه څرنګه چې د لرې لرې نه خلک پېښور ته رسي ریکارډنګ دپاره لرې لرې خلک اسلام آباد ته سي ریکارډنګ دپاره نو پکار ده څه داسې مې خلک د کواډ ته رسي کنه نو دوی اسلام آباد ته نه سي کنه تکلیف ورته نه وي لارې کې ډېرې خبرې وي ډېر مزلونه دي ناغځي کې دفتر شته دي په پېښور کې هم دا نه څه دي مو پښتنو په سیمه کې شته داغه نه کوم خو موږ ته کواډ کې هم پکار ده خپل چینل دي موږ ته جوړ کړي خپل خپرونه څه دي مو چلېږي فریاد ان شاء الله اوریدلې چې څوک هم وي نو ورسره په کار کې دا ماته د پښتو خدمتګاران دي ورزو بیا یو ځل څه راوړي دي د په خوخه باندې چې د نه واورو بس پنځه خلو د ځوانانو د را سره زموږ دلته په سپینګیری د را سره او د یارانو بانډار د پنځه خلو نو بس بیا به نور څه کې اورو وسی سره راوړي دي ګورو محبت کی کا غم شتا خوندو نہ ہم شتا او پدلار کی کا خرشتا گلو نہ ہم شتا بوراگان بچمن پری دی کا خبر شی چه دو گلو نا خستا مو خونا همشتا که هر سوی سمو مالا کاگی گی یا رستا د زلف داسې ولونه هم شتا چې کنوندا محبت اخترام کا داسې داسې خیست جرم انکار به څنګه وکړم چې اقرار مې دی په زړه کې پریم دی ملګرو بس پر یار مې دی پریم دی ملګرو بس پر یار مې دی پر کې انکار به څنګه وکړم چې اقرار مې دی په زړه کې پریم دی ملګرو بس پر یار مې دی پر کې پریم دی ملګرو بس پر یار مې دی پر کې Thank you.
پلو د مخلری کاشنا د می ارمان دې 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 خولی استا د خولی مخدی دار می دی پلکی پریم دی ملګرو بس پن یار می دی پلکی پریم دی ملګرو بس پن یار می دی پلکی انکار بس څنګه وکړم چې اقرار می دی پلکی پریم دی ملګرو بس پن یار می دی پلکی پریم دی ملګرو بس پن یار می دی پلکی ولی او
وجنې لمن به د خدای نظر غونه وینم چې کلا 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 رب یاد شي لکه یتیم د دیوال خوا ته ودرېږم یا د جانان کور کور په میر خاطر دی وکپ کې بلوې ما به منظور تکونا یو مرد ډېر کډېر شخ پلا یارا لکه د بیرو پاڼې اوړې جمع وینا نکواډ کې مې زړګې دی بانګو کې مې ځګر دی هډونه مې د کور مې تیرا وطن مې سر دی کواډ کې مې زړګې دی بانګو کې مې ځګر دی هډونه مې د کور مې تیرا وطن مې سر دی کواډونه مې د کور مې تیرا وطن مې سر دی کرتلو په چا د خپل مینې او ما به یار تا ورکولې د زړه وینې او نو مې غمون مې ډار اترو په زړه کې او لکه خاص اوسې دو په یو کل کې ایا ژوند می د غمونو سره مل شو ار ارمان می د بلتون پجرنګ دا دل شو او زمانش ته د نصیب په خوشاله کی برداشت کل پسوانے تور دے کمستے صرف پکے گلونا تور دے کمستے صرف پکے گلونا جانا نرا شب موا چولا سنا تور دے کمستے صرف پکے گلونا تور دے کمستے شاویم سایا بای گرنینا یم سپری مسپری دی دی را اکڑا ونور دی سواب دخ پر وطن و شمینا افغان چینل دی طلب آدمی نوی و زمون مجرو کی چدوی تل کی می پلونا و ای راوڑا دی دن راوڑا جارو کڑے مدالا دے خوب بارا راوڑا